نن ځواني کنه ولا شنو کې دي زور دی په مټو کې دي زور دی په خپو کې دي زور دی وګدوګ د تجوید کوه سوال ولا به نشي کوله نن ستا په مټو کې زور دی تر الله سبحانه وتعالى هر قسم بندگی کوله شي ځان قربانوله شي ځان خوري کوله شي سوال به ټوخي سره ودس ماتي به تاسو بندگی وکړه الله سبحانه وتعالى مونږ چې بوډاګان شو جمعات کې ځان جنماز واچو په ډول نه سب کې به تاسو پرې دیم نه ته به چې دا داسې د پوخان دیندار روان دی دغه ځای ځان نیولی په ځواني کې چا لیدلی هم نه و په جومات کې په مزدورۍ کې چې مصروف او کله چې د مزدورۍ و چا لیدلی هم نه و په دې جومات کې خو چې کله د مزدورۍ نه ریټایر شو او بدن یې ختم شو او هډوکو هر ځای جوړې اواز شروع کړو نو بیا ځان له جنماز راوړو د جومات په اول سب کې واچو وی زما د جنماز ګورې څوک ونه خوځوي وي موږ دا نه وایو چې دې خلکو ته اجر نه میلوي خو موږ وایو کم ځای کې دی او کم ځای کې هغه ځوان فرق په بوډا او په ځوان کې دار ځان سره یاد ساتي د ځوان سړي ښایست دی د بوډا ښایست دی نشته د ځوان سړي شهوت په زور کې بوډا سړي شهوت ختمي ځوان زوري جنگ کولی شي کنزلي کولی شي بدې ردې ویلی شي هر قسمه ګناه د ده سره طاقتي کولی شي د بوډا سره طاقت نه وي نو ګناه به څه وکړي د دې طاقت با وجود د ځوان په دې خواهشاتو باندې خپې کیږي او د الله سبحانه وتعالی بندګي کیږي د بوډا نه ښه نه ډېر تي ښه شک نشته ته ځوان او بوډا کینې او ځوان ته ویي چې د نظر حفاظت کوه جنکو ته مه ګوره قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم الله مؤمنانو سړو ته ووایه چې سترګو حفاظت کړي ته ځوان لیک په بازار کې ولیدو هغه ترې وایي جنکو ته ګوره ونه ګوري بل ځای کې بوډا را روان دی ملای سمه ټیټه شوې ده امسا سره په لاس کې ده بابا ګورې جنکو ته ونه ګوري ګورې بابا جنکو باندې څه کوي او نه ته ګوري ښه ځوان لیک جنکو ته نه ګوري په دې دواړو کې چې زیات محنت او کوشش کوي هغه دغه هلک دی ځکه چې هغه کې شهوت شته او په شهوت خپېږدی او جنۍ ته نه ګوري دغه شان پیغله جنۍ ده ځوانه جنۍ ده هغه پردو سړو ته نه ګوري په نسبت د هغه بوډۍ د دې اجر ډېر دی او د دې محنت او کوشش چې دغه ډېر دی